د ترافیکو عمومي ریاست او د کابل ولایت ترافیکو ریاست کې ټول مقرره د وردګو ولایت سیدآباد ولسوالۍ نه ترسره شوې دي. د کابل ترافیکو ریاست اړوندو کې که تاسو د کوم چا تغییر او تبدیل په نظر کې لرئ، نو د یاد ریاست له رئیس سره په توافق ترسره کړئ. کوم کسان چې فعلا له دندو لرې یا تبدیل شوي، د مولوي صاحب غاور نظر دې پرې واخیستل شي. که د هغه موافقه نه وي، بیرته دې پر خپلو دندو پاتې شي.